ملګرو سلامونه او احترامات زمير يوسف زئی د شیبه د پېښور پهنتون په بړګلی کیمپس کې ما د دیزی سمر کیمپس ته په ګرمیانو کې خلک راځي او د دیزی د موسم نه د خلګانو نه او د چاپیرچل نه خوندونه اخلي ما هم غختل چې خوند هغه خوندې چې کم کتونکو سره شریک کړي شي ملګرو سره شریک کړي شي او څه پاغه کې زده کړو شي او څه تاسو ته ډالۍ کو نو ما وی چې ولینا چې په دغه مازیګری کې راشما او څه تاسو ته ډالۍ کما څو ټپې دي تاسو ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ وي څه خبرې به هم کومه کوشش به کومه چې هر پلس پوینټ پازیټیویټي او ښکلا تر تاسو در ورسوم څو ټپې دي خوند ترې واخلئ نیست پیغور پیغور نده جانانا نو ز پچر بان او می چنستا ستا د پرکلم او پما دی زرا زر شندلی ندی نو چی دلاتی او پرنا غواڑی غواڑی دیدنو نام او اول دیوی وی چی را مین شانو وسرا توائی او زړګي صبر کسبر کامینا کوشش وکوم چې وخت تر وخت پبلک میسجز خسته پیغامات او خلا درته وخایم را سره اوسئ ژوند درته غواړم خاد آباد بریالي او توانمن اوسئ